درنو لیدونکو په متحده ایالاتو کې د افغان سپورت فدراسیون د فعالیت او سکلنیو سیالیو د ارزونې د پاره مو د همدې فدراسیون رئیس ښاغلي اجمل غنی احمدزی صاحب ته بلنه ورکړې ده. نور به ترې پخپله واورو. احمدزی صاحب، ستړي مشي، پروګرام ته په خیر رالی. تشکر. یوه لنډه پوښتنه د لیدونکو سره خامخا شریک، په افغانستان کې د ورزش مینهوال بیخي زیات دي. اول په مجموع کې ستاسو فدراسیون د دې سږکال د دې لوبو نه او د دې ټولو سیالیو نه څومره راضي وو، او آیا په نورو ایالتونو کې هم د امریکا یا ښارونو کې د ټیمونو د ورزشي نورو برخو جوړولو پام کې لرئ که څنګه؟ خب په امریکا کې دوه درې منطقې دي چې افغانان هلته زیات ژوند کوي. یو په کالیفورنیا کې ده، یو په نیویارک کې ده، او یو بل هم د واشنګټن په هوما کې ده. هلته دوی خپل نهادونه لري. موږ هدف داده چې ستاسو د فدراسیون نه بار یعنی موږ فدراسیون هدف داده چې یو فضا، یو ډېر داسې سالم فضا ورزشکاران یا سپورت میدان ته جوړ کړو چې دوی راشي او د دوی استعدادونه ټولو ته نمایند شي. صحیح. یو ډیره مهمه خبره موږ نه اکثره د آشنا ټلویزیون فیسبوک باندې مطرح کیږي، په رادیو کې مطرح کوي کله کله، چې څنګه کولای شي چې په امریکا کې داسې ورزشي استعدادونه وکړي چې خپلې تجربې به په افغانستان کې دننه افغان ورزشکارانو سره شریکي کړي. داسې کوم پلان یا فعالیت لري؟ بله، موږ خو د افغانستان د ملي المپیک کمیټه سره په 2003 کې یو قرارداد هم وبندل، او هدف دا و چې هغه افغانان چې د افغانستان په نورو ممالکو خارج د افغانستان کې ژوند کوي، دوی وکولی سي چې د افغانستان د ملي په ټیمونو کې زمین مسی او اشتراک وکړي. او همدا هدف موږ اوس هم لرو، او یو نور پروګرام هم سکال په نظر ده چې که وکولی سو چې همدا پروګرام چې دلته سکال یا شپاړس کال کېږي په امریکا کې موږ ترتیب کړی ده، د افغانستان د نهادونو په همکاري سره په افغانستان کې همدا پروګرام جوړ کړو.